ته د محرم میاشت وی، نو د دې میاشتې په لسم تاریخ باندې حضرت امام حسین رضی الله عنه د کربلا په مقام کې شهید شوی دی. نو چونکې دې میاشتې سره د هغه یو ګونه نسبت دی، نو په دې وجه د هغوی څه مختصر خبرې مې شروع کړې وې. تیره جمعه مې درته ویلي وو چې کله یزید ته بادشاهي په حواله شوه، نو حضرت امام حسین رضی الله عنه عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه بعض خلق داسی و لکه دا صحابه دا نمونه می در تواقشتل چه دا آغا پلاز باندی بیعت کل نغختل چه یزید یو پاسق و پاجر سڑی ده، نو منگ دا آغا پلاز باندی بیعت ولیو کو. نو امام حسین رضی اللہ عنہ مکہ مکرمہ تراغ حضرت علی رضی اللہ عنہ چون کی پکوپہ کے اسیدل او بیا اغیز ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ شید شویم دے عبد الرحمن ابن ملجم پہ گزار کرے و زہمی شو داغی نبیا وفات شو شہادت ورت ملو شو او اسم د حضرت علی کرم الله وجهه قبر دا په کوپه کې دی. نو د کوپه خلکو امام حسین رضی الله عنه ته خطونه راولېږل او عبدونه ورپسې راولېږل چې ته کوپه ته راشه، موږ به ستا په لاس باندې بیعت وکړو، موږ د یزید بادشاهي نه منو، موږ به تا خپل مشر او خلیفه جوړ کړو. حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ وی چې زه خدا سے نشم درتلې، حالات به معلوموم چې حالات څنګه دي. نو د خپل ترزوی مسلم ابن عقیل هغه کوپی ته ولېږ چې دی کوپی ته لاړ، د کوپی خلکو د مسلم ابن عقیل زبردست استقبال وکړ او ټولو به د حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ د زندہ باد چغې والې. او بیا په کوپه کې تقریبا اتل زرو کسانو د مسلم ابن عقیل په لاس باندې بیعت وکړ د امام حسین رضی الله عنه د خلافت تپاره، چې هر کله د کوپه د خلکو هغه محبت د مسلم ابن عقیل ولید، نو یو خط مکه مکرمه ته راولېږه امام حسین رضی الله عنه ته چه تا پاته که گما او زر تر زر ده کوپی تراشا، ده دیز خلق تا سر دیر زیاد محبت که یه استا پی انتظار دی. امام حسین رضی اللہ عنہ اراده و که چه ززم کوپی تا دیخوا چه کم صحابه کرام اغی وقتی موجود و ناغوی ولا مشوره نور کوله چه بلکل مزام. عبدالله ابن زبیر رضی اللہ عنہ راغی غوته پام کوه چې ګورې لاړ نشي. عبدالله ابن عمر رضی اللہ عنہ وتوی مزا، عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ ورتوی مزا، نور خلکم وتوی لاړ نشي ګورې، دغه خلکو ستا پلار سره غداری کړی ده، نو په هغې خلکو اعتبار مه کوه. بل هغې ځای کې حکومت د یزید د حاکمان پکې د هغه دي، نو که ته زیم ناغوی ته ووایه چې د هغوی د حاکمان د یزید وشړي، نو که بیا ځې بیا به هم څه خبره یي. خو ورته یې وی ګورې، زړونه به تا سره وي او توره به د یزید سره یي، ستا په مقابله کې به توره چلی. دې خوا د مسلم ابن عقیل خط راغلی و چې هغې ته وکتل، نو د تلل مناسب وغوښتل او دوی ته وی یره که زه په مکه مکرمه کې شهید کیږم، نو چې د حرم د ځمکې نه یو لیش بار ما ته شهادت میلو شي هغه مې خوښه ده، خو مقصد یې ده چې په حرم کې وینه توی نشي. او وی به ما یو خوب لیدلی دی، رسول الله مبارک یاده و چې خپل نیکه مې په خوب کې لیدلی دی، هغه ما ته څه خبره کړې ده هغه به پوره کوم، نور خوب یې بیان نه کړم. هلته په کوپه کې بعضې جاسوسان د یزیدو، اغه جاسوسانو یزید ته خبر وکړه که ته خپل دفاع کول غواړې او خپل حکومت بچ کول غواړې،
او د ځان حفاظت کول غواړي نو سمدستی راشه او مسلم ابن عقیل د دې زینو باسا. نو په عراق کې یو خار دی بل بصرا، د هغې بصرې چې کوم حاکم او گورنر و هغه عبید الله ابن زیاد ډیر سخ انسان او خراب، هغه ته یې وی چې ته سمدستی لاړ شه کوپې ته او د کوپې گورنری ما تاله درکړه، او هغې ځای کې خلکو ته به وی خلک به ویری د مسلم ابن عقیل نه دا خلک واړوه، او مسلم ابن عقیل ته به موی چې د کوپې نه وزه او که نه وته مقابله کوله نو بیا قتل کا. دا عبید الله ابن زیاد را روان شو، په کومه لاره باندې به چې دې را تیرېده نو خلکو به د حضرت امام حسین رضی الله عنه د زنده‌آباد چغې والې، د مسلم ابن عقیل د زنده‌آباد چغې به والې، په هغې باندې هم دې ډېر زیات په غصب په غضب او په غصه شو. چې کله دې را ورسېد نو د کوپې جامع مسجد کې خلک را ټول کړل او هغوی ته وی چې تاسو ته پته ده چې زه د کوپې گورنر یم، د بصرې گورنر یم، او مال یزید د دې ځای گورنر یم را کړې ده چې کوم مظلوم دی هغه سره به امداد کوم او هغه له به د ظالم نه بدل اخلم، او که کوم قسم بغاوت وکړه او د مسلم ابن عقیل مرسته وکړه نو بغیر وجل نه پرېږدم، سخته سزا به ولا ورکوم خلک یې ویرو. دغې ځای کې مسلم ابن عقیل سره یو ملګری و او د هغه هم لوی خاندان و، د هغه د قتل خبره مشهوره شوه چې یره دی عبید الله ابن زیاد هغه وجلی دی، نو د هغه د خاندان خلک ټول راووتل په دې نیت چې د زمونږ د خاندان سړی وجلی دی نو د هغه بدله منګلو. نو حضرت مسلم ابن عقیل هم رضی الله عنه هم ورسره راووت، تقریبا اتلس زره کسان راووتل. دا عبید الله ابن زیاد په هغې خپل محل کې پټ شو او یو پنځوس کسان در سره و، بعضی پولیسانو او بعضی د دغې کوپې د علاقې د خلکو مشرانو. هغوی ته یې وی تاسو ورخواره شئ دې خلکو کې، خلکو له پیسې ورکې خلک ویروي د دنه خلک خواره کې. بس هغه کسان څه کسان بره د قلعه سرته وختل او خلکو ته یې وی که کم قسم بغاوت وکړه نو هغه ته به سخت سزا میلاویږي، او راکوشو په دې خلکو کې خواره شو او هغوی له د پیسو لالچ او د مشروع لالچ ورکه او د مسلم ابن عقیل نه دا خلک جدا کړل. په مزه مزه ته یو یو کس جدا کېده، د کوپې بې اعتماده خلکو یا اتلس زره کسان و مسلم ابن عقیل سره، یا ورسره دیرش کسان پاتې شو یو یو بتېته. اخیر کې هغه دیرش کسان هم د مسلم ابن عقیل نه غم لاړل، یوازې دې عجز پاتې شو. بیا د ده د استوګ نځې او ټیکان هم نه وه، ډېر زیات سخت تږی دی. د یو زنانه په دروازه کې وخت اوبې ته غوښتې، هغې ورته وی زه دلته مودرېږم، دې عجز کم خوا تلی و. بیا ورته هغې وی دلته مودرېږه، هغې نو پیژندلې، ده ورته وی ګوره زه مسافر یم او دې ځای کې زما کور نشته، زما نوم د مسلم ابن عقیل، او کماله دې پنۍ راکړه او لږې اوبه دې راله راکړې. د الله شان دې زنانو کې رحم د سړو په نسبت زیاتې، د هغې پرې رحم راغې او بیې ورله ورکړې او دې د کوټې په یو ګوټ کې پټ کړ. اخوا عبید الله ابن زیاد بیا د کوپې جامع مسجد کې خلک راټول کړل او ورته وی که چا مال مسلم ابن عقیل راوس نو انعام به ورله ورکوم، او که نه چا کره پیدا شوری نه وس نو هغوی له به سخت او سنګینه سزا ورکوم. خلک یې ویرول. د دغې ښځې زوی و هغه بار ته تلی و چې هغه کله کور ته راغې هم یرېده چې پیشو چې دا مور خو مې په کوټه کې یو طرف ته ګوټ ته بار بار زی راځي، وی مور کوټه کې سرې هغې ورته وی بچی سم نشته، وی نه څه خوشته د مور ته نه وعده واغېشته چې خبره درته کوم خو ګورې هېڅ څوک به م خبرې نه. هغې زوی ته یې الووې، مسلم ابن عقیل یې ورته ښکاره کړه، هغه لال بل ملګري ته یې الووې، خبره لاړه عبید الله ابن زیاد ته ورسېده. عبید الله ابن زیاد ورپسې اویا کسان راولېږل او د هغې مشر یې مقرر که محمد ابن اشعث.
اغه او یا کسان د پسې د کور ترالل دی یوازې اغه او یو کسان سره مقابله وکړو اغه یا د کور نه بالکل ویخ کل پرې کلته اغه بیا غ کور تر دن نشو چې بیا را دن نشو بیا ور سره د مقابله وکړه اغه خلک خواره واره کل د کور نه وکړ بیا اغه را دن نشو نو چې د جنگ شروع شو په تور باندې نو په د باندې گزارو کاغه غنو نو داسې گزارې په د باندې وک چې د بر شونډه دا کټ شو او دا دو غاخونه مخامخ دا مراویزان شلک غونتین ختیو بس په پریوتو وینه د عجز نه روانه شو خودم په اغه سړی گزارو کاغم د زخمی کچا په گزار کړو اغه نور او یو کم او یا کسان بره کوټه ته وختل په د باندې د کانو باران شروع ک گزارونه شروع کړ دیم لګیار مقابله ور سره کوي اغه وی ورتوی چې به ته په یوازې ترکه م پورې من سره مقابله کې من ګن یو ته یوازې اسې بی ځای ځان موجنا او مال زدر لامان در کومه بس دا تور او غرزه او زری په خپل امان کې علم سوک بدر ته غک نه کوي خیر داغه پاغه خبره باندې دی دوکه شو او اغه ول امان ورکه چې سنگ اغوی را کوشنو توره تی واغشته نو د وته دا څنګه مان دی چې مان دی توره واغشته اغه وته نه ایس سوک بم در تغک نه کی دی اجزه روان ک عبید الله ابن زیاد لبوت عبید الله ابن زیاد او د په مابین کې ډیر زیات سخت خبرې شو اغه ظالم ډیر زیات کنزل منزل او ردو بد خبرې موکړې د اغه ځکه یخ یو په منګي کې ولې دی یو ګلاس خبره ال راکه اغه وی ورته بالکل د لوب نه درکو د تند نه بمری خوبه برانه مون نه خیر بیا په د بازه کسان وړه خپشو او به ورل ورکړي اغه ګلاس چې کله د خلیته نږدې ک د شونډې نه ویني رارماتې را روانې وي اغه ګلاس د وینو ډک چې بیا به نږدې کې وینې برا روانې وي خیر په دریم ځل یې هغې ګیلاس شونډو سره وجنګو هغه چې کوم غاښونه دوه راز وړندو هغه هم تې په هغې کې پرېوتل په هغې د الله شکریه ادا کړه او عبیدالله بن زیاد ورته وې ته راغلی وې تا د یزید په مقابله کې او په مخالفت کې خلک روچتول خیر بیا یې دې وجه نو د ده یو رشته دارو هغې رشته دار یې راغوښت و ته یې وې زره ته یو څو وصیتونه کوم یو خو دا ده چې دې ځای کې ما د چا نه اووه سوه درهم قرض کړی دی هغه قرض به ورکې بل چې ما دې مړ کې نو زما دا ولاش او دا وجود به خخ کې بل امام حسین رضی الله عنه ته ما خط لیږلی دی هغه به را روان شوي نو هغه ته سوال جواب وکړه چې هغه را نه شي هغه ورته وې بالکل دا وصیتونه در له زه پوره کوم دیخوا امام حسین رضی الله عنه پسې بل خط را روان شو چې ګورې کوپې ته مرازه دی بره د قلا بره سر ته وخې جوبره چت ته او کسانو ته یې وې دې مړ کې چا ورله ګوتې نه وړې هغه کم کس چې دی په توره والې او د په هغه په توره والې و هغه ته یې وې راشه ته یې ووه نو هغه بره په چت باندې توره اوچته کړه او دل یې روبروله دا سټ یې تیخ وغورځو تنه او دا سر او دا سر دا د بره چت نه لاندې راګوزار کړه ټوټې ټوټې شو دیخوا امام حسین رضی الله عنه ته صحابه کرام ډیر وې چې ګورې پام کوه چې کوپې ته لاړ نه شي هغه غددار دی خو لیکن خط ورله راغلی و هغه را روان شو خبر نه دی چې مسلم ابن عقیل شهید شوی دی په لاره کې به چینې راتلې د دې خوړونو په اړه باندې آبادی وې خلک به دېره و چې کوم خلکو به دې ولید خو د رسول الله مبارک نوسی و نو خلک به ورسره ملګري شو روانېدل به ورسره یو ځای ته دې رو رسید په دغې وخت کې ورته خط راغی چې پام کوه چې ګورې کوپې ته را نشې او مسلم ابن عقیل ام شهید که او خلکو غداری وکړه ټول خلک واپس شو ده د خپل خاندان خلک ټول را جمع کړل هغوی ته یې چې ګوره دا خط راغی مسلم ابن عقیل خو شهید شو او موږ ته خو هغوی خطونه را لېږلي و وبدونه یې را لېږلي و چې ته راشه دلته موږ تاله دې ځای کې امن درکوو زموږ په حفاظت کې بیا دی خو موږ سره دوکه وکه څوک د مسلم ابن عقیل چې کوم وروڼه و هغوی وی اوس بالکل موږ ګنځو یا به موږ د خپل ورور بدل اخلو او یا به موږ هم شهیدان کیږو امام حسین رضی الله عنه چې تاسو شهیدان کېږئ او تاسو نه یې نو زه به څنګه پاتې شم
دیم و سر را روان شو مخ کی راتلل یوزے کی خلق و طبیعت تقریر وک چ سوک تاسو پخپل خو غمان واپس کی گوزے نو زما در ته بالکل اجازت دی او ز پدر نه خپکی گمان چ دا تقریر وک نو ډیر زیات خلق ته خوارش د خپل خاندان خلق او باز نور کسان اغه ور سره پاتې شنور ته خلق خوارش اغه زے کی عبد الله ابن زیاد د مقابله د پاره زر کسان را لیګلی او د اغه زر کسان هم شری جوړ کړي او خور چې دی کله رسید اغه زر او قافلم د ته مخامخ را رسیدا د خاندان د نبوت قافلم د اغه کسانم دی یو بل ته مخامخ شو دویم اغه زے کی د موکړه اغویم اغه زے کی سار شو د ماسبخین د منځنه مخکې امام حسین رضی الله عنه پاسید او اغه خلکو ته زبردست تقریر وکړ و ته وی ګور زه خو پخپل نیم را روان شوی تاسو را پسې خاتون را لیګلې تاسو را پسې وبدونه را لیګلې نو تاسو په خاتون او په وبدونو باندې زرا روان شویم نو اوس زما مقابله لراله زما د ترزویم شهید ک اغه کسانو سر نو چته وغږې نه ک چې کله د ماسبخین وخت شو اذان شو او اقامت کېده نو خور ته وی ځان له بجمه کوي کما پسې کوي هغه وته وی بالکل تا پسې مونږ کو د پسې جمع وکړه بیا د مانځنه پس روستو بیا یې هغه ته یو تقریر کړی دی چې کله د مازیګر ټیم شو نو هغه ته وی چې ګوره تاسو را پسې خاتون را لیګلې و بدونه را پسې را لیګلې اسې خو زنیم را روان شوی دا سور علی گلیب د تر زویم را لشید ک نو چې اوس ما کوپی ته نه پرې ده نو مال یو لار راکه یا بزمخ کې لار شم او یا بزمکه او مدینه منورې ته واپس لار شم خور ورته وی چې نه بس منګ عبید الله ابن زیاد را لګلیو نه د مکی مکرمه او مدینه منورې ته پریدو نه د بلخوا پریدو یا به ته د یزید په لاس باندې بیغت کې او یا به منګ سرزی منګ به یزید لبوزو بل خبر نشته د وته وی چې یزید په لاس باندې خو بیعت بالکل نکوم تاسو را غوښتم چې تاسو را نرستو شوي واپس مې پرې دی لال بشم مکه مکرمه ته بل خو بل ارشم تاسو نرونو تپوس کوم دی کې غلطه خبره شته د ورته د وی چې شر در سره کوم او جنگ در سره کوم خو تاسو را غوښتم چې امن را لنه را کوي مرګیتیا مې نه کوي تر زویم را لشهید ک پرې مې د لال بشم مکه مکرمه ته کنه که الته مې نه پرې ده یو لال را لاله کې په بل طرف باندې بلال شم اغه یو ته وینا د یزید په لاس باندې به بیغت کې نو ما درته بیعت کول واړه خبره خو نه ده یو ظالم چې تا مشر که او بیعت تی وکړه لکه دې زمانه کې خلک اوټ ورکوي نو چې تا د هغه سره بیعت وکړه او د هغه مشري دې ومنله خو هغه چې څومره ناروا کوي خو ته ورسره پکې شریکیږي ځکه چې تا مشر که تا د هغه مشري ومنله نو ولې به یو فاسق او فاجر انسان مشر مني دوی بالکل داسې نه کوم بیعت نه کوم